بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د بایوکیمستري نوه نننۍ ویډیو لیکچر کې یو ټاپک ډسکس کوو، هغه زموږ سره دی لیپیډز. لیپیډز ډیفینیشن کوو، فنکشن وایو، او لیپیډز د دې کمپوزیشن وایو چې لیپیډ زموږ سره د دې کمپوزیشن څه دی. اول وایو دا لیپیډز زموږ سره د یو ګریک لفظ نه اخیستل شوی یو لفظ دی، هغه لفظ زموږ سره دی لایپوز. دا لیپیډز د دې نه اخیستل شوی دی او د دې لایپوز مقصد څه دی؟ د لایپوز مقصد دی فیټس. څه مقصد دی؟ فیټس. راځو ډیفینیشن سایډ ته. موږ خو دا لیپیډ ګریک لفظ دی، لایپوز نه اخیستل شوی دی، مقصد یې فیټس دی. ډیفینیشن آف لیپیډز به موږ څنګه کوو؟ لیپیډز آر هیټروجینیس ارګینیک یا greasy like compounds یا natural occurring compound. زمونږ سره دغه چې کوم دی لیپیډز چې کوم دی دا نیچرل ارګینیک کمپاوند دی. کوم کمپاوند دی؟ نیچرل ارګینیک کمپاوند دی. دې ته هیټروجینیس ارګینیک کمپاوند هم ویلی شي. greasy like دی، د ګریسو په شکل کې. ګوره دا خبره یاد ساتئ، هیټروجینیس ارګینیک کمپاوند څه ته ویل کېږي؟ د دې لیپیډ نه مخکې موږ د پروټینو او د کاربوهایډریټو ذکر کړی. پروټین چې کوم دی د هغې بلډینګ بلاک بیسیک یونټ زموږ سره څوک و؟ هغه زموږ سره اماینو اسید و. د کاربوهایډریټ بیسیک یونټ زموږ سره څه و؟ هغه زموږ سره مانوسیکراید و. خو که فرض که موږ ذکر وکړو د لیپیډز، نو په دې لیپیډز کې زموږ سره دغه شان یو سمپل یونټ نشته لکه څنګه چې په کاربوهایډریټ کې سمپل یونټ مانوسیکراید دی. دغه شان په پروټین کې سمپل یونټ سره زموږ سره هغه زموږ سره اماینو اسید دی، سنگل دی. دا ټول پروټین د اماینو اسید نه جوړ دي، ټول کاربوهایډریټ د مانوسیکراید نه جوړ دي. نو زموږ سره دا لیپیډ داسې یو سمپل یو سنگل یونټ نشته چې د سنگل یونټ نه زموږ سره لیپیډ جوړ وي. نو د دې د وجې نه دې ته هیټروجینیس ارګینیک کمپاوند ویلی شي. which are non-polar. دا به نان پولر وي. نان پولر مقصد څه دی؟ چې it is insoluble in water. دا په واټر کې نه حل کېږي. نان پولر مقصد دا دی چې زموږ سره پولیریټي به په دې کې ایبسنټ وي. ټیک شو؟ پولیریټي به په دې کې څه وي؟ ایبسنټ وي. پولیریټي به کې ولې ایبسنټ وي؟ پولیریټي زیات د اکسیجن د وجې نه وي، نو په دې کې د اکسیجن مقدار کم وي په لیپیډ کې، نو د دې د وجې نه دې کې پولیریټي ایبسنټ وي. ها، او بټ سالوبل او حل کېږي به، سالف کېږي به ارګینیک سالویټ په ارګینیک سالویټ. ارګینیک سالویټ زموږ سره څوک دی؟ لایک بنزین، لایک الکوهل یا نان پولر سالویټ ته هم ویلی شي چې دا لیپیډ به په دې کې څه کېږي؟ په دې کې ډیزالف کېږي. یو بل ډیفینیشن تاسو هم د دې داسې لیکلی شي چې لیپیډ زموږ سره ارګینیک کمپاوند دي او دا ارګینیک کمپاوند زموږ سره تعلق لري د فیټي اسید سره. د چا سره تعلق ساتي؟ د فیټي اسید سره. فیټي اسید زموږ سره مینلی چاته ویلی شي؟ کاربوزالیک اسید لا موږ فیټ اسید نوم ورکولی شو. یعنی زموږ سره دا لیپیډ زیات تعلق د چا سره ساتي؟ د فیټ اسید سره ساتي. داسې ډیفینیشن هم کولی شي چې which are insoluble in water. دا په واټر کې څه وي؟ انسالوبل وي، سالوبل به نه وي. دا خبره یاد ساتئ. بل یو څو پوینټ پکې یاد ساتئ چې زموږ سره مینلی لیپیډ چې کوم دی د فیټي او د آیلي سبسټانس نه، فیټي یا آیلي سبسټانسز د دې دواړو د کمبینیشن نه به څه جوړ شوي وي. یعنی زموږ سره لیپیډز چې کوم دي دا زموږ سره فیټي یا آیلي سبسټانسز دي. مقصد دا دی. ټیک شو؟ بل پوینټ پکې سره لیپیډز آر جنرلی ایسټر لانګ چین فیټي اسید ان الکوهل. ګوره موږ دا خبره وکړه چې زموږ سره لیپیډز چې کوم دي هیټروجینیس کمپاوند دي. هیټروجینیس کمپاوند ارګینیک کمپاوند دي. هیټروجینیس کمپاوند مقصد دا نه چې د دې سمپلیس چې کوم یونټ دي هغه یو شان بنوي، هغه زموږ سره ډیفرنٹ وي. نو دا کمبینیشن اف فیټي اسید دي. فیټي اسید چاته ویل کېږي؟ ما تاسو دا ویلو چې دا مینلی کاربوزالیک اسید ته ویل کېږي. چاته ویل کېږي؟ کاربوزالیک اسید ته ویل کېږي. دا خبره او ان د چا؟ د الکوهل د کمبینیشن نه زموږ سره جنرلی لیپیډ جوړ شوي دي. دا خبره یاد ساتئ.
څوک ته جوړ شوي دي لیپډز د دې دوه نه مین سری مین د لیپډ په سټرکچر کې فیټي اسید او الکوهول یو مین رول ادا کوي او امپورټنت خبره موږ دلته وکړه چې دا به یو لانګ چین وي یو پولیمر کمپاوند به وي سبي پولیمر داسې هم ویل شي چې زموږ سره لیپډ چې کوم دي دا به زموږ سره پولیمر وي سبي پولیمر به وي او یا څه ویل شي یا ویل شي چې کمپلیکس به وي سبي کمپلیکس به وي ٹھیک شو ها دی خو ګوري امپورټنت خبره پکې سره امپورټنت خبره پکې دا نه چې زموږ سره ایسټر لانګ چین فیټي اسید ایسټر موږ څه ته وایو ایسټر بانډ ایسټر تاسو پته را چې کله زموږ سره اکسیجن اډی شي کاربونیل کمپاوند ته دا زموږ سره کاربونیل ګروپ دی کاربونیل ګروپ ته اکسیجن اډی شي ته موږ ایسټر وایو شو نو بلې کې ودا سي ایسټر لینکیج به پکې وي سبي ایسټر بانډ به پکې وي او لانګ چین به جوړ کړی وي ٹھیک شو ها د دې پوینټ مقصد دا دی بل امپورټنت خبره به کې سره چې دا به هایدروفوبیک وي هایدروفوبیک سبستانس هغه سبستانس ته ویل کېږي چې دا واټر هټ کوي د واټر سره تعلق نه ساتي واټر سره تعلق نه ساتي نو دیس ټایپ اف کمپاوند له موږ څه نوم ورکو هایدروفوبیک نوم ورکو هایدرومین فوبیک هایدرومین واټر فوبیک مین زموږ سره سره هیټینګ ته ویل کېږي ټیک شو بل پوینټ به کې سره دی پرووایډز مور انرژي دین دا پرووایډ کوي زیاته انرژي د چانه به زیاته انرژي ورکوي دین کاربوهایډریټس د چانه د کاربوهایډریټس نه ټیک شو د کاربوهایډریټس نه به ډېره انرژي ورکوي او پلس د چانه به ډېره انرژي ورکوي د پروټین نه به دا زموږ سره څه ورکوي ډېره انرژي ورکوي ولې ځکه چې موږ یو ګرام لیپډ راواخلو دا به 9 کې کیلاري انرژي ورکوي اوس که فار ایگزامپل څوک د باندې دا کوېسچن وکړي چې لیپډ ولې ډېره انرژي ورکوي نو په لیپډ کې زموږ سره مقدار د چا د کاربنز او پلس د چا د هایدروجن مقدار سیوا دی نو ځکه موږ دا خبره کوو چې دا انرژي څه ورکوي دا انرژي ډېره ورکوي دا خبره یاد ساتئ اوس راځو کمپوزیشن سایډ ته کمپوزیشن اف لیپډز وایو چې دا لیپډ زموږ سره د کم کم ایلیمنټس نه جوړې دي ته کمپوزیشن ویل کېږي ټیک شو ها په دې کې به مین زموږ سره څوک وي مین زموږ سره کاربنز وي ولې کاربن از ا بیک بون اف ارګینیک کمپاوند دویم نمبر به زموږ سره څوک وي هایدروجن وي دریم نمبر به زموږ سره څوک وي اکسیجن وي مین دا درې ایلیمنٹ دا د چا په کمپوزیشن کې د لیپډ په کمپوزیشن کې څه ورکوي بیگ رول ادا کوي دا زموږ سره درې مین ایلیمنٹ دي چې د لیپډ کمپوزیشن کې جوړ شوی دا خبره یاد ساتئ ٹھیک شو ها بل پکې زموږ سره اگزامپل به دي سوي اگزامپل اف لیپډز د لیپډ اگزامپل به سوي د لیپډ اگزامپل زموږ سره آیل شتا فیټس شتا سو فیټس وته ویل کی ٹھیک شو د کې سټیراید راځي څه پکې راځي سټیراید پکې راځي ټیک شو سټیراید پکې راځي د دې سره سره ټرپنټاین آیل پکې راځي ایټسټرا دا زموږ سره سری دا زموږ سره د لیپډز اگزامپل دی کلاسیفیکیشن اف لیپډز کې بیا موږ هم په ډیټیل باندې بحث کوو خو دا زموږ سره شارټ انټروډکشن شو د چا انټروډکشن شو د لیپډ شارټ انټروډکشن شو ټیک شو ها بیا زموږ سره سره فنکشن اف لیپډز د لیپډ به فنکشن سوي دې سایډ نه تاسو سکرین شاټ اخلي واخلي زه دا سایډ ایکسپلین کوم د لیپډ به ورکینګ سوي کار به څه کوي اکټ از ا سټور هاوس د چا of metabolic energy چې زموږ سره کوم metabolic reaction وشي کوم په باډي کې metabolic activity وشي هغه metabolic activity نه کوم انرژي حاصل شي دغه انرژي بس کېږي سٹور کېږي دی بس کوي act as a storage house دا به یو storage house کار ورکوي د چا د metabolic چې کوم انرژي ده دغه به یو storage هاوس په شکل باندې څه ورکوي کار ورکوي فار ایگزامپل زموږ په باډي کې بیا انرژي ریکوایرمنټ راغی نو دغه انرژي به دوباره باډي له څه کوي بیا ورکوي دا خبره یې اصل پوینټ نمبر 2 زموږ سره سره سټرکچر کمپونیټ دا سټرکچر کمپونیټ دی د چا اف د سیل ممبرین یعنی د سیل چې کوم ممبرین دی د سیل چې سره ممبرین دی سیل چې کوم اولنی باونډري دی کوم باونډري دی د سیل اولنی هغه باونډري کې دا سره یو سټرکچرل کمپونیټ دی یو اهم رول ادا کوي اهم رول لري ټیک شو د چا د لیپډ خبره کوم It is a protective and insulating coating دا protective او insulating coating دی مقصد دا نه protective دا protection ورکوي ٹھیک شو د باډي چې کوم دی دا پروټیکشن کوي د سیل پروټیکشن کوي او بل زموږ سره سره انسولیټینګ کوټینګ دا زموږ سره کوټینګ د سیل چې کوم دی د دینه کوټ تاو شوی د دینه باونډري تاو شوی دا هغه ته موږ کوټینګ وایو نو دا انسولیټینګ په تور باندې کار کوي انسولیټینګ څه ته وایي چې په باډي کې دنه زموږ سره
کم هیټ ته هغه بهر ته نه راپریږدي او د بهر نه چې دننه کم هیټ ته هغه دننه نه پریږدي یا بهر چې اټماسفیر کې کم کولډنس دی هغه دننه نه پریږدي نو دې ته انسولیټینګ ویل کېږي یعنې باډي نه د سیل نه غیر چاپېره دا د انسولیټینګ په طور باندې کوټینګ په طور باندې دا څه شوی دی دا تاو شوی دی او پروټیکټیو یو پروټیکشن یې موږ لاره کړی ډک شو ها بل زموږ سره سره present in nervous tissue and play important function nervous چې کوم ټیشو دی په هغه کې زموږ سره سړي موجود دي او دا یو امپورټنت یو اهم رول هم ادا کوي په nervous tissue کې دا خبره یاست lipids may be saponifiable زموږ سره داسې lipids شته چې هغه ته saponifiable lipid ویل کیږي هغه lipid چې کوم lipid زموږ سره سوي easily hydrolyze کیږي easily سکی hydrolyze کیږي دا هغه breaking کیږي hydrolyze mean د واټر په پریزنس کې د دې بریکینګ کیږي خو بیسیک کنډیشن به بیسیک وي مقصد دا دی چې دا واټر به بیسیک وي نو دیس ټایپ اف لیپیډز به موږ څه ویل کیو سپونیفیبل لیپیډز وایو لکه فار ایگزامپل زموږ سره سره فیټس آیل ان ویکس یا هغه لیپیډز چې کوم لیپیډز د چا په فارمیشن کې د سوپ په فارمیشن کې د سوپ په سکینګ فارمیشن کې هیلپ ورکوي څه ورکوي هیلپ ورکوي هغه ته موږ څه وایو سپونیفیبل لیپیډ وایو ټیک شو دیم زموږ سره ان سپونیفیبل لیپیډ دی هغه لیپیډ چې کوم لیپیډ هایدرولایز کیږي نه هغه زموږ سره په بیسیک کنډیشن کې هایدرولایز کیږي نه بل امپورټنت خبره یا ساتئ چې زموږ سره په سو فارمیشن کې رول نه ادا کوي نو دیس ټایپ اف لیپیډز به موږ څه وایو ان سپونیفیبل لیپیډ وایو لکه فار ایگزامپل ټرپین شو سټیرایډ شو دا زموږ سره کم لیپیډز کې راځي په انسپونیفیبل لیپیډز کې راځي دا خبره یا ساتي او د دې بیا ځان له په باډي کې خپل سپیسیفیک رول دی دا خبره یا ساتي پوینټ نمبر 6 سره سب کیټینس دا زموږ سره یو فیټس دی چې هغه ته ویل کېږي سب څه ته ویل کېږي کیټینس ورته ویل کېږي ټیک شو دا زموږ سره فیټس دی مقصد د لیپیډز طرف ته اشاره نروز سروس فار د رول of insulating against atmosphere cool and heat زموږ سره چې کله زموږ سره دا داسې یو دغه دی چې هغې ته سب کیټینس فیټس ویلی کېږي دا زموږ د سکین د لاندې نه یو لیر دی جوړ کړی وي او دا څه چل کوي دا انسولیټ کوي څه کوي انسولیټ ساتي څه ساتي چې کوم د اټماسفیر چې کوم ټمپریچر دی که هغه کول دی که هغه یخ دی او که هغه ګرم دی مقصد دا نه چې ګرموالی دننه نه راپرېږدي د دننه چې کوم ګرموالی دی هغه بهر ته نه راپرېږدي د بهر چې کوم یخوالی دی هغه زموږ سره څه ساتي هغه دننه نه پرېږدي مقصد دا دی زموږ چې د باډي کوم ټمپریچر دی هغه سره هغه نه ګرمۍ ته پرېږدي او نه یخوالي ته پرېږدي دا فیټس نو انسولیټینګ څه کوي انسولیټینګ کار وکړي اګینسټ اټماسفیر د اټماسفیر خلاف دا خبره یاست پوینټ نمبر 6 زموږ سره سره سم هارمون آر لیپیډز ان نیچر بعضې داسې هارمونز دي ټوټلی هارمونز نه بعضې داسې هارمونز دي چې هغه زموږ سره په نیچر کې څه دي لیپیډز دي